ورو سوال کړی دی چې کله انسان په منځ و دري کې او تکبیر وای نو دی تکبیر نه مخ کې به بسم الله وای او کنه؟ الجواب بسم الله د تکبیر نه بعد دی او د قرت ته شروع کولو نه مخ کې د تکبیر تحریمی نه مخ کې بسم الله کم ذکره. او دا خبره یاد ساتي چې د تکبیر نه د اولنی تکبیر نه مخ کې هیڅ ذکر او دعا د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابته. دا بس خلک چې کله د عادت چې کله تکبیر کین اولتی سووي بسم الله الله اکبر کوم بسم الله ولي وي الله اکبر وشو ها چې کله کله چې په خوله باندې راشي اکثر دا مشران پاسي پاسي دوګ یو دعا او یو ذکر وې خبره نه خدای چې همیشواله به کوي او دې شي غني چې دا بدل تلازم وې نبي بدعت ته د رسول صلی الله علیه وسلم نه ثابت شي.